السلام علیکم ګران دوستانو ستړي مسي خدای پاک دی وکړي چې جوړ او روغ یاست ګران دوستانو امدا وخت کلی ته راغلم او په کلی کې د تاسو ته زنن دانا رو باغ د ښکارا کوم چې ډیر ښه باغ دی ماته خپل ډیر ښه خوند راکی او ډیر موده وسوه چې ویډیو مې د یوټیوب لپاره نه ده جوړه کړې او نن رالم کلی ته چې تاسو ته به د انارو باغ در ښکاره کوم چې څرنګه انار زموږ په کلي کې کیږي او څرنګه باغ دی نو ویډیو مکمله در سره وګورئ او په آخر کې زما د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ډیره مننه سلام علیکم ستړی مسیح سالی څنګه ښه په خیر تکړه یو خوشحاله سلامت چش کوې لا دا چې شي سپره ده ش ش ش دا دې ملګرو در محمد لګیا دی سپره کوي په انار باندې نو دا چې دی انار دی تاسو وینئ دا سره سره انار یې کړی دی دا نګره د انارو باغ دی دا انار دی نن ډیر بد ارزان وو قسم ده We'll be right back.